بسم الله الرحمن الرحیم لکل امت د پار دار یو امت جعلنا ګرځولې د منګه منسکن طریقه د عبادت هم ناسقو چې دی ژوند تیرون کې دی پاغي باندې فلا ينازعنك نون باستا لرا په جګړې سره په الامر د کار د دیننا ودو الى ربک رب لرغفل لرا انک لا هدى مستقیم یقینا نیت په ہدایت برابر باندې فإن جادلوک کچرت جګړه کوي تا سره فقل الله ورته یا الله اعلم پویږي بما پاغ سبانه تعملون چې کوي تاسو الله يحكم بينكم يوم القيامة الله فیصلو کی پمنځ تاسو کې پرز قیامت باندې فيما فاغس کې کنتم جوي تاسو فی باغی کی تختلفون اختلاف کون کی علم تعلم آیات نگوری ان اللہ چیکنن اللہ یعلم پوئیگی ما پاغس باندی فی السمائی جدی پاسمان کی والارد یو پزمکا کی ان ذالکا یقیناً دا فی کتاب دی پا کتاب کی پا لکھ کے ان ذالکا اللہ یسیر یقیناً دا ٹول دی پا اللہ بانے آسانم ویعبدون عبادت کی دی من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ما داغ چالم ینزل بھی سلطانا چنہ نازل شوے پا دبانی پا عبادت داغ بانی سے دلیلم وما ليس لهم به علم نشته دی لرا په دی باندې سلم وما للظالمین او نشته د پاره د ظالمانو من نصير سوکم دادی